کتونکو علب خان شیرپو یم ولاړ یم په هغه ځای کې کوم چې تاسو ته ما ویلي وو چې دا زما خواهش دی زما ارمان دی په تحصیل تنګي کې یتیمخانه نشته دی د الله په فضل و کرم سره به دغه جوړیږي او د دې یتیمخانې ګرانو کتونکو نن چې زه تاسو ته ذکر کوم اماره یتیمخانه اوس به تاسو وایئ چې اماره یتیمخانه دا نوم تاسو څنګه کېښودو اماره یوه بچی ده او هغه بچی د مور نه یتیمه پاتې شوې ده راځي به دلته کې او هغه به دې کې کار هم کوي او د هغې چې کومه سټوري ده نو په هغې ډېر لیکل کېږي ډېر سټارټ پې کېږي او هغه بچی چې کوم دی نن موږ ته 100,000 روپۍ راولېږلې او د دې نه به سټارټ اخلو او دا اماره یتیمخانه چې کومه ده انشاءالله په دې سیمه کې به د دې خلکو دپاره د خیر باعث ګرځي د هغه بچو دپاره د چا چې مور پلار نشته یعنې یسیران هم دي او یا هغه بچې چې والدین یې ودونه کړي دي د هغه بچې خبره کوم درته چې او هغه بیا ځان له ژوند کوي هغه میندو ته هم زه خواست کوم چې دغه یتیمانو بچو غورې خیال وساتئ نو نن د اماره یتیمخانې باقاعده دا افتتاح کیږي دا ملګري راغلي دي بنیاد بږدو دې کې بیسمنټ هم دی دا 3 چتره دې کې په 2م چت کې چې کوم دی هغه والدین چې هغه بوډاګان شوي دي او هغه د کور نه یې ویستي دي د هغوی ځای نشته هغوی ته باقاعده یوه نرسه وي د هغوی به خدمت کوي چې څنګه موږ سره په مدرسه کې دي داسې زنانه چې هغه خاوندانو سره د بچو راشړلي دي د هغوی دپاره به ځای وي او په دې کې به سکول خوم وي تعلیمي درسګاه هم وي او دې کې به د ماشوم تربیت خوم کیږي نو په دې کې را سره تاسو هم کومک کولی شئ اماره یتیمخانه د اماره د یوې بچی نوم دی او دا یتیمه ده او ما سره په دې مخ کې تیمور خان ولاړ دی او تیمور خان چې کوم دی د دې باقاعده افتتاح وکړله یقینا د ژوند ډېر رستړ انسان خو خواهش مې دی چې د نن کار سبا ته پرېښودل نه دي په کار او په دې باندې کار شروع کړه راشي تیمور خان نن به افتتاح کو ستا یار دوست به مي او دغه یتیمخانه چې کومه ده اماره یتیمخانه نو څه وایې په دې موقع باندې بس دا زما خواهش و چې د اماره په دغه باندې یو یتیمخانه زه کلو کړم او بل د سکول خواهش مې دی د مغیره په نوم باندې زما زوی دی د اماره په نوم به یتیمخانه انشاءالله او د مغیره په نوم باندې سکول چې په هغې کې به فري تعلیم فري ایجوکیشن کتونکو ما ولې دا نوم کېښوده د دې موږ افتتاح کړې وه تاسو ته ښه پته وه د چا په لاس هم چې کړې وه او د نوم په تلاش کې وو خو د اماره بچې سټوري چې کومه ده هغه یو ډېره انوکه سټوري ده هغه چې دلته کې څوک هم دلته راځي د هغې سټوري به ګوري او غټ تصویر به یې لګېدلی وي او انشاءالله دا پراجیکټ به کامیابو د دغه بچی د خاطره په دې کې تاسو خپل کومک او مرسته کولی شئ نن چې کوم دی د دې موږ بنیاد ایږدو او باقاعده په دې کې چې څومره کار مخکې کیږي وختاً په وختاً به تاسو سره شریکو او د خپل رب نه هم دغه امید د ډېر انتظار هم وکړو ډېر خلکو متنازع کړه خو دا د خیر ښېګړې کار دی بره د الله کیمره لګېدلې ده دا به الله جوړوي دې کې د تنګي خلک د چارسدي خلک او د هر ځای خلک خو خپل پکې څوک شینګل روړی خو څوک هر څه روړی نو بلکل دې کې خپله ونډه اچولی شي په دې نیت باندې واچوئ دا باور در کومه چې دې کې به صرف د یتیم کفالت کیږي یتیم به پکې ښه تربیت کیږي د یتیم ته به پکې پرې تعلیم ورکړی کیږي بل به هېڅ هم نه وي انشاءالله دا به مخ په وړاندې بوځو اماره یتیمخانه یاده ساتئ الله پاک هم خوشحاله او باز ساته زه هغه خویاندو وروڼو ټولو ته چې کوم دی نو په دې کې اپیل کوم چې راځئ په دې کې را سره مرسته وکړئ په دې کې را سره ملاتړ وکړئ ډېره مننه خوشحاله